السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. الله رب العالمين حمد و ثنا او جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې درود و سلام نه بعد، زما معزز و محترمو، نن ډېر د خوشحالۍ مقام دی چې په دې علاقه کې الحمدلله الله رب العالمین داسې یو جامعه، داسې یو مرکز هغه ورکړی دی چې په هغې کې د قرآن کریم حفظ، د قرآن کریم ناظرې تلاوت دا پکې جاري دی، او ورسره د درس نظامی درس هم جاري دی. زما محترمو، ما ته چې دی نو وینا د دې پروګرام هغه ډېر ناوخته وشو، ځکه دې پروګرام کې دعوت زموږ والد محترم ته شوی، خو هغه مریض و بیمار دی. نو هغه ما ته وویلي چې زما په ځای باندې حاضري وکړه. نو زه صرف د حاضرۍ په نیت باندې راغلی یم، ځکه ما څه کتلي هم نه دي، څه موضوع مې تیاره کړې هم نه ده. 1:30 بجه ما ته اطلاع راکړه او زه راروان شوم چې دلته راورسېدم نو 4 بجې وې، او اوس چې دی نو پاوکم 15 بجې دي او ستاسو مخې ته ولاړم. زما محترمو، ټولو کې اول خو زه تاسو ته دا درخواست کوم چې والد محترم ته خصوصي دعا وکړئ چې الله رب العالمین هغه له شفا ورکړي، او الله رب العالمین دې ډېر وخته پورې موږ په سر باندې ژوندی لري، ځکه زما محترمو دا دین خدمت او دا مسلک اهل حدیث په دې صوبه کې دا چې موږ ته رارسېدلی دی، دا هم د دې مشرانو کوشش او د دې مشرانو محنت دی. ځکه زما محترمو زموږ نور مشران هغه د دنیا نه تللي دي، هغو دپاره د مغفرت او د جنت کې د اعلی مقام دعا وکړئ چې رب العالمین دې د هغو ته مغفرت وکړي، رب العالمین دې د هغو قبر منور کړي، او الله رب العالمین دې هغو له په جنت فردوس کې اعلی مقام ورکړي. زما محترمو علما راغلي دي، مشایخ راغلي دي، او زما غوندې طالب العلم ته دا زیب نه ورکوي چې د هغو مخې ته څه خبرې وکړي. خو ما لکه څنګه تاسو ته وویلې چې زه صرف د خپل د والد محترم په ځای باندې حاضرۍ له راغلی یم، نو د هغې په مناسبت باندې به زه یو څو خبرې ستاسو په مخ کې وړاندې کړم. الله رب العالمین دې د بیان کولو او بیا موږ ټولو ته د عمل کولو توفیق راکړي.
زما محترمو ما چې کوم یو صورت ستاسو په حضور کې ولوستو الله رب العالمین په دغه صورت کې مونږ ته د دنیا او په دنیا کې د ژوند د تیرولو یو څو خبرې مونږ ته بیانوي چې انسانه ته چې ما دې دنیا ته رالیږلی ته چې ما په دنیا کې پیدا کړی نو ستا د پیدایش مقصد دا مهمل او عبث او بیکاره نه دی بلکې الله رب العالمین د څه مقصد دپاره ته دې دنیا کې پیدا کړی نو هغه مقصد الله رب العالمین مونږ ته بیان کړی دی چې وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون انسانه ما ته پیدا کړی خالص د خپل عبادت دپاره نو چې انسان د عبادت دپاره پیدا شو نو دا عبادت به انسان څنګه کوي د چا په طریقه به کوي څونه به کوي د دې دپاره الله رب العالمین چې کله آدم علیه السلام دنیا ته راولېږلو نو دا خبره یې ورته وکړله اول چې آدم علیه السلام دنیا دا د متاع او د فایده او د سامان حاصلولو ځای دی دلته به چې یو کار وکړي نو کامیاب به یې هغه څه قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون زمان طرف نه وتا تا استاد قائد او رهنما راځي زما د عبادت زما د بندګۍ زما د وحدانیت لار او طریقه وتا ته خي تبه څه کې د هغه تابعداري د هغه حکم ممني ځکه بل ځکه الله رب العالمین فرمایي چې وما اتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا وبل ځکه الله رب العالمین د دې پیغمبر د دې قائد او د دې رهنما تابعداري او اطاعت د خپل د تابعداري او د اطاعت سره یو ځای کړی دی الله فرمایي چې ومن يطع الرسول فقد اطاع الله کوم انسان چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم تابعداري کوي هغه داسې دی لکه چې د الله رب العالمین تابعداري کوي نو اوس راځو دې خبرې ته چې موږ دې دنیا کې وخت تېرو او الله رب العالمین موږ عبادت دپاره دې دنیا کې رالیږلي یو نو دا عبادت کولو دپاره الله رب العالمین موږ ته قائد راکړو هغه قائد راته وښودل چې دا عبادت به داسې کوئ دا عبادت به داسې طریقې سره کوئ دومره به کوئ او دا هم راته وویلې چې په دې دنیا کې چې وخت تېروئ نو دا دنیا دا د مشقت او د تکلیف ځای دی دا دنیا د فتنو ځای دی دا دنیا د خسران او د تاوان ځای دی خو چې ته د خپل ځان په دې دنیا کې د تاوان او د خسران او د فتنو نه بچ کې نو څه به کې یو څو کارونه دي هغه وکړه رب العالمین به تا دې دنیا کې خوشحاله وساتي ستا دا ژوند به ښه په ترقۍ سره وي او الله رب العالمین به تا د فتنو نه د مصیبتونو نه د تکالیفو نه بچ وساتي ځکه زما محترمو الله رب العالمین چې موږ دې دنیا ته رالیږلي یو نو موږ سره مصیبتونه فتنې دا یې تړلي دي تکالیف یې تړلي دي چې دا انسان وګورم چې څه کوي هغه تکالیف هغه فتنو هغه مصیبتو باندې صبر کوي او که نه زما ناشکري کوي د دې د وجې نه الله رب العالمین وفرمایل چې ان الانسان لفی خسر یقینا انسان دا په تاوان کې دی په خسران کې دی چې په تاوان کې او خسران کې او بیا په دنیا کې ژوند سره تېرو نه الله رب العالمین په موږ باندې دومره مهربان او رحیم دی هغه دا نه غواړي چې په خپل لاس باندې جوړ کړی شوی انسان هغه راوالي او اور ته واچوي ځکه دا خو د دنیا قانون هم دی تاسو دنیا کې سوچ وکئ یو انسان چې یو شی خپل مهنت سره جوړ کړي کوشش پې وکړي خپل مال پې ولګوي خپل وخت پې ضایع کړي بیا هغه راخلي او هغه ته ګټه نه نیسي چې دا چوره چوره کړي نه زما محترمو بلکې هغه څه کوي پلاستیک ودغه تاووي او په المارۍ کې ږدي که معزز مېلمه راځي که معزز سړی راځي هغه ته یې ښیي چې وګوره دا زما د دنیا جوړ کړی شوی شی دی په دې باندې ما خپل مال لګولی دی په دې باندې ما خپل وخت لګولی دی او دا شی ما تیار کړی دی په خپل کوشش سره همدارنګې زما محترم الله رب العالمین دغه انسان خپل لاس سره پیدا کو فرمایي چې خلقت بیدیه بیا د الله رب العالمین دغه انسان ورته نه غورځوي بلکې د دې د کامیابۍ دپاره څه لارې څه طریقې څه منهج پیدا کوي
چې دا انسان دا کامیاب شي، دا انسان د الله رب العالمین جنت حاصل کړي، دا انسان د الله رب العالمین رضا حاصله کړي، نو د هغې دپاره الله رب العالمین موږ ته یو څو کارونه وښودل. هغه دا چې د خسران او د تاوان نه چې بچ کېږي انسانه، نو دا څلور کارونه دي دا په خپل زندګۍ کې راوله، نو ته به د خسران او د تاوان نه بچ شي. اول الا الذین آمنوا، اولنۍ خبره ایمان راوړل دی زما محترمو. ځکه الله رب العالمین مونږ ته چې کوم قائد او رهنما رالیږلی دی، کوم پیغمبر چې مونږ ته رالیږلی دی، د هغه قائد او د هغې رهنما او د هغې پیغمبر تابعداري هغه په څه باندې کېږي چې مونږ هغه ومنو، په هغې باندې ایمان راوړو. هغه الله چې مونږ ته دا پیغمبر رالیږلی دی د هغې وحدانیت ومنو، هغه باندې ایمان راوړو، نو هله به مونږ چې دی نو د خسران او د تاوان نه بچ کېږو زما محترمو. ځکه دا د اعمالو دارومدار چې دا قبولیږي، دا د الله رب العالمین په نیز باندې د الله رضا حاصلیږي، د الله جنت پې حاصلیږي، هغې مین مقصد هغه څه شی دی؟ ایمان دی زما محترمو. چې تر څو پورې انسان د الله او د الله د رسول صلی الله علیه وسلم باندې ایمان نه یې راوړی، تر هغه وخته پورې دا اعمال زموږ نه قبلیږي زما محترمو. ځکه تاسو مشرکین مکه او حالات تاسو ته مخې ته دي چې هغو به کعبه جوړوله، حجونه به یې کول، عمرې به یې کولې، نور د نیکۍ کارونه به یې کول، د حاجیانو خدمت به یې کولو، هغو له به یې ځای ورکولو، مسافرانو مېلمستیا به یې کوله. خو الله رب العالمین د هغو دغه اعمال قبول نه کړه. ولې؟ چې ایمان یې نه وراوړی زما محترمو. بل عمل هغه څه شی دی؟ وعملوا الصالحات. یا انسانه په دنیا کې که ته غواړې چې ستا ژوند ښه شي، په دنیا کې چې ته غواړې چې ستا زندګي بهتره شي، ته د فتنو نه، مصیبتونو نه، د تکالیفو نه بچ شي، نو ته څه وکړه؟ وعملوا الصالحات. کوم پیغمبر او کوم قائد چې ما رالیږلی دی د هغې په لار باندې روان شه. هغه چې کوم کار تا ته ښودلی دی، کوم حکم چې تا له درکوي، هغه خپل کوه. د کوم کار نه چې تا منې کوي هغې درته منې شه. ځکه الله رب العالمین په بل ځای کې فرمایي چې ای انسانه که ته دې دنیا کې ښه ژوند کول غواړې نو څه وکړه؟ وعملوا الصالحات. عمل نیک وکړه، د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په طریقه باندې وکړه. الله رب العالمین فرمایي من عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن فلنحيينه حیاة طیبه. که دنیا کې ښه ژوند غواړې، بهترین ژوند غواړې، دا ووایي چې زما په دنیا کې څه محنت، څه مشقت، څه تکلیف نه وي، نو څه وکړه؟ عامل الصالحات، نیک عمل وکړه. هغه عمل وکړه چې کوم باندې موږ ته الله پیغمبر رالیږلی دی، د هغې په لار باندې روان شه. نو الله رب العالمین به موږ ته دا عمل صالح او دا دنیا ژوند زموږ دپاره به ښه وګرځوي زما محترمو. دریم چې کوم انسان دا غواړي چې په دنیا کې د تاوان او د خسران نه زه بچ شم، نو وتواصوا بالحق، د حق طرف ته به خلک رابلو. الحمدلله دا مرکز الله رب العالمین دی آباد ساتي او الله رب العالمین دی مزید ترقی ولا ورکي چې په دې غرونو کې، په دې دشته کې د الله د دین کار کوي او الله رب العالمین د دین دپاره داعیان تیاروي. نو دې داعي ته پکار دی، دې طالب العلم ته پکار دی چې خپل ځان هغه د دنیا کې د فتنو نه بچ کړي او نیک عمل او نیک ژوند غواړي. نو څه وکړه؟ وتواصوا بالحق. خلک حق طرف ته راوبله، خلک د الله او د الله د رسول صلی الله علیه وسلم طرف ته راوبله چې دا خلک د الله د دین ته خبر شي، تاویل ماویل نه ځان وساتي. ځکه نن سبا زمونږ په معاشره کې دغه خبره موجود ده چې یاره زه جومات ته لاړم، خطبه مې واورېده، درس مې واورېدو، ملا صاحب بس دا خبره وکړله، زه پې عمل کوم، که صحیح خو صحیح دی او که صحیح نه و ګناه د امام ملا صاحب په سر باندې. زما محترمو په دې باندې موږ نه خلاصېږو. دغه تاوان زموږ مقدر ګرځي او بیا به سبا د قیامت په ورځ باندې د الله رب العالمین مخې ته به دا ارمان کوو چې انا اطعنا سادتنا وکبراءنا فاضلونا السبیل. ای الله ما خو د هغه ملیانو، د مشرانو، د سردارانو خبره مې منلې ده، هغو خو د سمې لارې نه ګمراه کړمه. نو زما محترمو کوم علم چې موږ حاصلو، کوم دین چې موږ حاصلو،
هغې باندې که ما حقه لکه څنګه هم چې زده کړی دغه شانتې به بیا عمل هم کوو نو انشاءالله دنیا به هم زمونږ ښیي او آخرت کې بیا ارمان هم نه کوو آخرت به هم زمونږ ښیي آخرنۍ خبره چې دنیا کې انسان ژوند تېری ښه نو هغه څه شی دی وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صبر به کوي په دغه دین کې چې کوم مشقت راځي کوم تکالیف راځي ځکه زما محترمو شیطان د انسان سره تړلی شوی دی هغه ورته قسمه قسم وسوسې اچوي چې یاره دا مدرسه ده کمرې پکې نشته جومات کې پرېوځي یخني ده کمبل نشته دی خوراک بیکاره دی په درس کې تکلیف دی هغه لرې لرې ځای نه راغلی مور او پلار دې پرېښي دي وروڼه خویندې دې پرېښي دي نو زما محترمو په دغه دین باندې چې کوم تکالیف مونږ ته ملاویږي په دې علم باندې چې کوم تکلیف مونږ ته ملاویږي په هغې باندې صبر پکار دی او چې کله مونږ دا دعوت خلکو ته پیش کوو خلک د الله او د الله د رسول صلی الله علیه وسلم طرف ته راغواړو نو خامخا به مونږ ته خلک قسمه قسم القاب قسمه قسم نمونه بد رد به راته وایي نو د هغې نه به صبر کوو په هغې باندې به جذباتي کېږو نه زما محترمو ځکه زموږ والد محترم چې کله کوم ځای کې به جومات جوړ کړو هلته به چې امام ولېږلو نو یو میاشت بعد یو نیمه میاشت بعد به هلته ورغې معلومات به یې وکړو چې یاره دا امام څنګه دی چې هغسې خلکو به دا خبره وکړله چې یاره ډېر ښه امام دی نو والد صاحب به ویله چې یاره د سم دین نه دی بیان کړی دا د دې خلکو په طریقه باندې روان دی او که چېرته دا به یې ویل چې یاره دا داسې دی دا هغسې دی خبرې به یې ورپسې کولې نو ویلې به چې او د دین سم بیان کړی ولې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د نبوت نه مخکې 40 کاله ژوند چې په مکه کې تېر کړی صادق او امین و ځکه د هغو په دغه باندې روان و خو چې کله نبوت میلاو شو د الله رب العالمین طرف ته د الله دین ته خلک رابلل نو هماغه صادق او امین کاذب هم شو مجنون هم شو لیونی هم شو هر قسم القابات دې پیغمبر ته میلاو شو نو چې دین صفا انسان بیانوي کما حقه نو خامخا تا پسې به خلک خبرې هم کوي تا پسې به خلک بد رد به هم وایي نو زما محترمو پکار دا دی چې موږ په دې دنیا کې ژوند تېرو نو دې خبرو ته سوچ وکړو دې خبرو ته خپل زندګۍ کې راولو نو انشاءالله کامیاب به یو او که چېرته موږ دغه خبرې پرېښستلې د الله او د الله د رسول صلی الله علیه وسلم په دین باندې عمل پرېښستو د هغې طرف ته هم خلک رابلل پرېښستل او په دې باندې چې کوم مصیبت کوم تکلیف میلاویږي هغې باندې صبر پرېښستو نو الله فرمایي چې ومن اعرض عن ذکري فإن له معیشة ضنکا ستا دا دنیا کې به ژوند دا به ډېر سخت وي ځکه یو انسان تاسو وګورئ ماحول کې چې مونځ نه کوي قرآن کریم تلاوت نه کوي هغه نه ته تپوس وکړه هغه وایي یاره ژوند مې ډېر تنګ دی یاره تنګ یې څه چلو کوم چېرته لاړ شم دا خو د دنیا عذاب دی آخرت کې الله فرمایي چې ونحشره یوم القیامة اعمى موږ به دا انسان ړوند راپاسو دا به وایي چې لم حشرتني اعمى وقد كنت بصيرا ای الله دنیا کې خو زه ژوندی یم ولې دې مړ راپاسولم ړوند راپاسولم نو الله رب العالمین به وایي چې کذلک اتتک آیاتنا فنسیتها وکذلک اليوم تنسى که دنیا کې زما قائد زما رهنما راغلی هغه تا ته د دنیا کې د ژوند تېرولو طریقې ښودلې وي هغه تا ته داسې طریقې ښودلې وي چې ستا ژوند په آرام سره تېر شي ستا ژوند ښه تېر شي هغه تا پرېښوستو هغې په طرف باندې ته لا نړې نو تا زه هېر کړم نن ما ته هېر کړې الله رب العالمین نه دعا ده چې الله رب العالمین مې په دې خبرو باندې ما ته د عمل کولو توفیق راکړي او الله رب العالمین دې کوم تقصیر چې شوی په هغې باندې معافي وکړي راته او الله رب العالمین نه دعا ده چې والد محترم ته صحت ورکړي او الله رب العالمین دې ډېر وخته پورې په موږ سره ژوندی لري او چې هغې کوم محنت دی کوم کشاویش دي هغه دې الله رب العالمین په خپل دربار کې قبول کړي أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.